السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مگر یہ فجرما رجا دو ډیر خوشالی تیرې جو خدای دا وکړو چې د نیره ډیر خوشالی تیرې شي مشتر دلته یو بابا جان د خورتر وتل دا هي سره ملاقات کی مخشه مشته ویډیو ګونه نو خوشی وي لکه اس بیا د تلر مشکل نی مشته خبر پرې شه او د سره ملاقات کیرسي چې دې ته څه مشکلات دي غم لک خمر خوشاله غم لک خمر خوشاله نمو ی پکار خوشاله زپخ پلار خوشاله زپخ پلار خوشاله لا خو مو پزړو ګری رول علی د بابا جان سانګ ته د دنه مش پښتنه کې مشته ل خبر پرې شو چې مشکلات دي دره راځي چې دي تاسو مشکلات دي السلام علیکم بابا جان وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته بابا جان قدر ته وي چې رجا سرنګ ته ریږي وسه مشکلات دي ته پښې کما نه خو دا مشکلات دي چې خو سړی مې نه اخی ته ځر ویل چې غوی نه کن نه نه خو دا چې اځای ما مزغره ده مانه غدا څنګه باندې وطن نه ویني وزا داسې چې اس نه ستر سره نه مخ شه مې کاروبار نه غا کړل وای چې کاروبار نه نه وطن نه کاروبار نه شګړل کی خای مې وی اس ته ځای نه پر دوری شو چې د دوری مې خو به نه لښ کړی خو ګلې مې لې چې ګلې نه خپل بیا بیا نه ولا اس هغه چې خای وګړل دا خو مو چې لښ کی دوری کی به غا بابا جان په داغه بیموري شت دلر وتل لکه سرنګ ورو وتل په کی ما یلا بند ورو وتل ودا سره وتل چې بو چې کا ته غابي دای پک چین دا تر سره وګ چې کر بس الله پاک در مونږ رحمت الله دا اسې می جو پښتنه دینه کی کچیر ته ته په یو دي شه سالویر زره ری پی بیا په یو زره ری پی مین دی کې بده شه به سمره صدقه او بو سه و سمره به زون ته پرېږدي پداس هو چې سړی څه کاو به چې موږ دا زغول چې مالې چې څلور ځله چې هغه څنګه ځل په کومه نه ستدي و زری په دې نه ستدي و دا تقریبا ته تاس درې زرا بوتې شو بالکل ته دا موبایل ونه زه ته ته خپل واس مو ته به پری پی در کوم دا 15000 ریپی ونسه دا مره به تو کور بو چلې انجینر بالکل دا ویډیو په ملګری باندې پرېږدي چې کنه را د سیم ملګری وی چې پرېځاشه دا کای زړه غوړي به دا سه خلک ډیر زیات دي الله پاک خپل ویلی دي چې ته د مو باندې باندې رحم وکړه زبه په تو باندې وکړه بابا جان قدر تا وې چې د تو سره جې دي سرخان سرنګي و د پټشمي سرنګي سوتې تو کما نه خو ځاین دا غبي چې دمره خلی دمره غبي چې دمره غندان جوړوي شو کرے خو پر شو شکر الحمدلله دمره وی چارې جاوه په چمای سره پنوي شي چې جاغه پنوي شي دمره ملګری کا سوچ وو کې د دسی رات مې را ختم دا و د دې یو بچای د مکمل محضور د په دوه ستر کې سره بالکل کسې کې مرسته زړه غوړي دمیش سره تو سره پتا کړای شي په سکرین باندې لمبار ده د تبي ان شاء الله می جام مونا تر سوي نره ملګری میشته رو کې جزا د خدای په امان سو وخت یک رنگ بشي زبا په تلوار خوشاله زپخ په لار خوشاله زپخ په لار خوشاله زپخ په لار خوشاله